بسم الله الرحمن الرحیم. تیره ورځ درس کې موږ تاسې په لوپس باندې خبرې وکړلې. په څه شي وغږېدلو؟ په لوپس باندې. کوم لوپ موږ ویلې؟ وایل لوپ او فار لوپ دواړه ویلي دي. نو موږ سره درې رقم ته مې اول درته ویلې چې موږ لوپ باندې خبرې کوو. وایل، ډو وایل او فار. وایل، ډو وایل او فار. اوس ګوره زه راځم دلته څه کار کوم. هغه علیکم السلام راخلمه نیټ مینز به راخلاص کړو. دا مو راخلاص که صحیح شو که نه. ښه راځو دلته موږ تاسې یو وایل لوپ چلو. کوم لوپ چلو؟ وایل لوپ. ښه راځم په دې ځای کې ورته لیکم دا شیان به ختم کړو. دا شیان به څه وکړو؟ ختم کړو. صحیح ده که نه؟ سټرنګ کلاسو دا یوټیلو دا شیان زه څه کوم؟ ختموم. ګوره زه لیکم انټیجر ا مساوي که له 500 سره. ا په نوم یې ویریبل د څو په پکې اچولي دي؟ ورته وایم وایل کله چې ا مساوي و له شپږو سره ته سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن کار کوي. حکمته انسټالیشن دی سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن څونه وخت ودرې اوس وګورئ که چا ډاټ پرنټ الن که نه. او پرنټلن آوټپوټ کې موږ ته راوښیه او دې وایي چې څه شی ویلکم ټو جاوا. اوس چې پروګرام رن کوم آوټپوټ کې چې ښیي ویلکم ټو جاوا. دا ولې ښیي؟ نه ښیي ما خو ورته ویلي دي چې تر هغه وخت کې ته دا ښیه چې کله په ای کې څه ول؟ شپږ ول. اوس په ای کې پنځه دي که نه. چې رنې کړو نو دا نه اجرا کېږي. دا وایل لوپ. دا وایل لوپ داسې لوپ ده چې د یو کنډیشن په اساس کار کوي. که چیرې شرط صحیح وو بیا به کار کوي. صحیح ده که نه. اوس زه څه ورته وایم؟ راځم دا ځل یو سیسټم بل ورته کوم. ښه زه دا ځل داسې کوم ډو وایل چلو. ډو وایل او وایل لوپ کې څه شرط ده؟ وایل اول شرط چک کوي. وایل اول شرط چک کوي. که شرط صحیح وو خو کار کوي او که نه کوي. خو ډو وایل څه کوي؟ ډو وایل اول کار اجرا کوي او بیا شرط چک کوي. دغه فرق دی د ډو وایل. ښه د وایل او د ډو وایل ترمنځ فرق څه ده؟ وایل اول اول شرط ګوري بیا عملیه اجرا کوي. اما ډو وایل اول عملیه اجرا کوي بیا شرط ګوري. نو یعنی ډو وایل که د اول ځل لپاره که غلط هم وي یو ځل خو حتمي اجرا کېږي. ډو وایل یو ځل حتما اجرا کېږي. ښه که غلط هم وي. اوس ګوره ورته ډو د ډو وایل سنټکس یا ساختار سره همته ده. ډو اجرا که چې اجرا که ډو ته به باډي ورکوي. چا ته به باډي ورکوي؟ ډو ته. او د ډو باډي منځ کې به شیان لیکي. روان شو حکمته چی ده؟ بند دی که ته نه وایي چې چالان دی F12 دی وویل. صحیح ده. سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن او سی ډي به خرابوي. ښه یا ورته خیر یو کله کله لږ ځنډ کوي. سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن صحیح شو. آوټپوټ کې چې راوښیه ورته به چې آوټپوټ کې راوښیه چې څه ودې وایي چې ویلکم ټو جاوا. ویلکم ټو جاوا او لاندې اوس ورکوم چې وایل. ګوره پاس مې ډو ورکړه او لاندې وایل. ورته وایم وایل کله چې ا مساوي وله څو سره اوس یې چرن کوم څو ځلې ماته په آوټپوټ کې دا راښیي. یو ځل راښیي. بل ځل چې راځي شرط ګوري غلط ده. ګوره ښه نو چې کله رن کوم ګوره یو ځل حتما ښیي ویلکم ټو جاوا ځکه چې اول کار اجرا کېږي او بیا شرط چک کېږي. که چیرې زه راځم دلته دا شپږ کم اوس یې چرن کوم څو ځلې راښیي. اوس خو یې همداسې راښیي. آفرین لایت الهي دوامداره ځکه چې همیشه دپاره څه شی ده؟ هغه شرط صحیح ده. صحیح شو که نه؟ مشکل خو نه ده که نه. اوس موږ تاسې په دې قسم پوه شو په وایل ډو وایل او په فار لوپ باندې د ټولو په سنټکس پوه شوې. اوس موږ تاسې نن په لوپس کې بریک او کنټینیو سټیټمنټ وایو. په څه شي خبرې کوو؟ په بریک او کنټینیو سټیټمنټ باندې وایو. بریک چې شي ته وایي بریک لوپ ختموي. لوپ مخکې له مخکې ختمولو ته بریک وایي. اوس ګوره ښه غوږ ونیسئ. زه راځم ګوره ورته لیکم فار انټیجر ا مساوي که له څو سره له یو سره او سیمی کولن تر هغو چلیږي چې ا وړوکی دی یا مساوي ده له 20 سره. ښه او ا پلس او انټیجر زیډ مساوي که له 10 سره. ښه
اوس ورته وایم چې سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن آوټپوټ کې راښیه. آوټپوټ کې مونږ ته څه راښیه؟ مونږ ته دې راوښیه آوټپوټ کې چې څه شی جاوا از ایزي. صحیح ده که نه؟ دا آوټپوټ کې راښیه او ورته وایم چې زیډ از اکول ټو زیډ پلس 2. اوس چې رن کم دا سټیټمنټ څو ځلې مونږ ته څو ځلې راښیي چې جاوا از ایزي؟ شل ځله. آفرین دقیقه څو ځلې راښیي؟ شل ځله یې راښیي ځکه چې ما ورته ویلي دي یو نه تر شلو پورې. صحیح شو که نه؟ ګوره که زه غواړم د جاوا از ایزي دې په سر کې یو دوه درې ولیکي نو سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن کې اول ای راوښیه. صحیح ده که نه؟ او له ای سره یو ځای که جاوا از ایزي. اوس ګوره چې رنه کم وینیا څه وایي شل ځله یې مونږ ته راوښوده چې جاوا از ایزي. اوس زه دلته خو زه یو شرط لګوم. ګوره ورته یم اف که چیرې زیډ ور ګریټر دین 20 زیډ څو وسو له غټ سو له شلو نه ته څه وکړه بریک لوپ څه وکړه ودروه. اوس به څو ځلې مونږ ته آوټپوټ کې راښیي چې جاوا از ایزي. بریک هما ټول هدف له دغه بریک سټیټمنټ نه و. ښه دا همدا شل راښیي ها وایم نه چې رن یې کم دا سټیټمنټ څو ځلې اجرا کېږي؟ شل ځله. مونږ ته به دلته څو ځلې راوښیي چې جاوا از ایزي؟ شل ځله. ته ووایه څو ځلې راښیي؟ بریک نه دغه اوس دا پروګرام چې رن کم څو ځلې به مونږ ته راوښیي چې جاوا از ایزي؟ لاس ځله یې راښیي. لاس ځله یې راښیي. آفرین صحیح شو. څو ځله به یې راوښیي؟ پنځه ځلې. ګوره تاسې باید پروګرام چې ووینئ پروګرامر هغه کس ته وایي چې داسې ورته وګورې باید ته دا یو شی ووایې په دې رقم ته نه کېږي. ګوره خو ساده ژبه کې ما ورته لیکلي دي مخکې. ګوره دغه شرط نه و دا شرط نه و. څو ځلې مونږ ته راښیي؟ شل ځلې ځکه له یو نه تر شلو پورې. او دلته ما څه وشول اوس مې دا شرط ورکړه ما ورته ویلې که چیرې زیډ له شلو نه غټ سو بیا لوپ څه وکړه ودروه. نو زیډ اول سر کې څو دي؟ څو پکې ډېرېږي؟ 2 12 څوارلس 12 14 اتلس شل. نو بل ځله چې ډېر شي نو لوپ خو به نور بیا نه اجرا کېږي که نه. نو په 15 ځلو کې به د ښکار خلاص شي. نه شوې پوه په دې سره که درته تشریح کوم. اوس ګوره هدف زموږ د دې بریک سټیټمنټ نه ده. ګوره چې دا راواخلو رنې کړو. ګوره څو ځلې مونږ ته آوټپوټ کې راوښوده؟ شپږ ځلې ولې راوښوده؟ ما خو 15 ځلې وویلې. ګوره ښه ښه غوږ ورته ونیسه. اول په زیډ کې څو پراته دي؟ لس. او په ای کې څو پروت ده؟ یو. نو یو له شلو وړوکی ده. صحیح ده. راکته څو دا کار یې اجرا کړ. صحیح ده. او په زیډ کې یو دا اجرا کړ یعنی یو ځلې جاوا راوښودله ښه چې جاوا از ایز یو ځلې راوښوده. او په زیډ کې 2 جمع کړل. زیډ څو 12 زیډ 12 ده. ښه دا شرط لا غلط ده. بیا راغی په وی کته ای کې یو بل ډېر که 2 سول 2 له شلو نه واړه دي. بیا یې دوم ځل لپاره جاوا از ایزي او په دې کې 2 نور جمع کړل څو سول او څو ځلې آوټپوټ کې راښودلی ده؟ 2 ځلې که نه. بیا یې ای پلس پلس په ای کې یو ډېر کړه. صحیح ده که نه؟ 3 سول. او بیا یې درېم ځل لپاره هم دا راوښوده او دا څو سول 14. صحیح ده که نه؟ درېم ځل یې دا راوښوده دا 14 سول. بیا یو ډېر که څلورم ځل لپاره هم دا راوښوده او هغه یې 18 سول. بیا راغی یو یې ډېر که پنځم ځل لپاره هم دا راوښتل او هغه یې څو کړل؟ شل کړل. صحیح ده که نه؟ شل کې خو بیا شرط صحیح ده که نه؟ نو هغه شپږم ځل لپاره هم شرط صحیح و. ښه په شپږم ځل کې چې ده هغه بیا له هغه نه ډېر سول له شلو نه ډېر وختل. پوه شوې؟ نو دا باید تاسې ګوره هدف دا ده چې په دې هر څه باندې ځان پوهېږئ. ښه اوس زه یو کار بل کوم د بریک باندې نه شوې پوهېږه. پوه شوې؟ لوپ دروي پروګرام نه دروي. ښه لوپ دروي چې کله کولی شي تاسې ورته چې لوپ ودروه. زه اوس یو کار بل لیکم بریک. چې شی لیکم؟ داسې چلو کوم بریک. راځه د خیره څو ځلې به ما ته راښیي چې جاوا از ایزي دا سټیټمنټ به څو ځلې راوښیي؟ شل ځلې. آفرین. ته ووایه څو ځلې بیا راوښیي؟ یو ځلې. آفرین. اول ځل مونږ ته راښیي سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن او ډایرکټ لوپ څه کوي؟ بریک کوي. ما لیدل لکه قاعده شرط ورته لیکله بریک کړه لوپ ودروه. دا خو تدریج ټول راځي. خو ګوره ولې نه راځي لاندې؟ ولې نه راځي؟
د قوسونو منځ کې چې کوم سټیټمنټ دی هغه ټول څه کیږي اجرا کیږي. دا ما کوم په شرط کنه نه ولې نه راځي ها دا خو راځي کنه. ګوره که زه دلته لاس سټیټمنټ ولیکم هغه لاس سټیټمنټ هم اجرا کیږي، که شل ولیکم شل هم اجرا کیږي. چې ټول اجرا کړل بیا لدی نه بیرته څه کیږي پورته کیږي. پوه شو کنه په دې قصه. اوس چرن کوم یو ځل ګوره مونږ راخي او لوب ځای په ځای څه کوي ودرېږي. نو بریک سټیټمنټ چې دا هغه څه کوي لوب درې. اوس ګوره وګونی سا زه یو لیکم چې جاوا از ایزی ها بل ورته وایم چې سیستم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن ها سیستم ډاټ آوټ ډاټ پرنټلن او بل راوخه ورته موږ ته دی وایي چې څه شي اتلان کمپیوټر سنټر. اوس چې پروګرام رن کوم سره راخی د سره وایي جاوا هم راخی جاوا ایزی هم راخی اتلان کمپیوټر سنټر هم راخی. دا دواړه سټیټمنټ موږ ته شل ځله راخی ها شل ځله او شل ځله بل کنه بیرون د هغه نه ورډ نه وی دی فور بیا نه راخی نه راخی یو ځل کوم جنوي د باډي نه بیرون و کنه کدلته لوپ نه مو باندې جوړ کړی بیا څو ځله راخی هیڅ لوپ ما څه چې نشته هغه یو ځل کیږي کنه. نو زور نه جنا بیر دا راخه دا څه کې وخه بیر دا راخه ټایم لوپ کې راو صحیح ده کنه. خراب ده سی ډي خراب به سی ډي به خرابې ور وړو کار نه کوي. کمپیوټر دیم در سره حساب به وخت تر سره باندې کوي درته وي دیواله تا وي خراب کړي انسټال کړي د بیرته دراوړي دا کار نه کوي. اوس ګوره دا موږ راوخیست رن کوي ها ویني جاوا از ایزی او اتلان کمپیوټر سنټر ویني شل زره راو صحیح شو کنه. دا ګوره دا زه اوس داسې چل کوم دلته لیکم بریک اوس ما ته آوټپوټ کې چی راخی هغه نه سیستم هغه خو نه راخی اتلان آفرین ځکه بریک یو ځل لپاره به دا شی راخی او که زه دلته ولیکم چې کنټینیو چې مې ولیکم دا سره یو ځای نه. اوس ګوره کنټینیو سټیټمنټ څه معنا ورکوي. کنټینیو معنا چې ته له دې ځای نه بیرته پورته خیزه دا لاندې مه راکته کېږه له دې ځای نه لوپ نه مه نوځي ښه چې که بریک یې کړو ګوره بریک څه معنا ټول لوپ یې ودرو دا یو ځل اجرا شو نور بیخي لوپ نه ووته. که کنټینیو به کما کنټینیو معنا لوپ مه دروه خو دې نه دا لاندې چې دي دا مه اجرا کوه او دې نه بیرته پورته بیا هغه راخی دغسې سټیټمنټ معنا ورکوي. اوس ګوره ښه زه راځم دلته بیا هماغسې شرط اوس ګوره دوه ځلې دوه سټیټمنټ لیکم ښه هغه بل مې نه پاک کړ صحیح شو. اوس دلته هماغه شرط ورته لیکم ورته یم اف که چیرې زید ور ګریټر دین شل زید له شلو نه لوی شو بیا ته څه وکړه کنټینیو څه وکړه کنټینیو څخه. اوس یې چرن کم چی کېږي زه راته ووایه دا پنځه ځله شپږ ځله راخی چی شي شپږ ځله راخی جواز ایزی کوي بیا شل ځله نور هم ورسره څنګه نه زه وایي د خیر ګوره جاوا از ایزی دا سټیټمنټ به ما ته څو ځلې راخی شل ځلې خو اتلان کمپیوټر سنټر به څو ځلې راخی شپږ ځلې. پوه شوې که نه په دې قصه نه لا پوه اوس ګوره وینې ښه شپږ ځلو کې دا دواړه راخی شپږ ځلې چې ده یو دقه یو دقه دا همیشه دا راخوده ولې کنټینیو صحیح ده که نه ها صحیح ده مشکل نه ده. مشکل دا ده چې زید خو رښتیا زید خو هېڅ وخت له شلو نه غټېږي نه زید کې خو همیشه څو پراته دي لس پراته دا ګوره زید کې همیشه څو پراته دي نو اوس یې کرن کم څو ځلې راخی شل ځلې بار راخی ځکه هېڅ کلم دغه شرط نه صحیح کېږي زید کې همیشه څو وي لسی او که چیرې زه اوس راسم وتایم چې زید از اکول ټو زید پلس ون اوس څه کېږي ځه اوس د زید له لس سره یو جمع کېږي اوس به صحیح آوټپوټ کې به چی وي آوټپوټ کې شل ځله به نه و څه وایم ستا شل ځلې به دا سټیټمنټ راخی ښه خو لس ځلې به دا ورسره وي او دا پاتې لس ځلې به نه وي ورسره ښه پوه شوې که نه په دې قصه ښه دا څنګه نه اوس ګوره که نه دا وخت لرنې که ودرېده وینې دلته ګوره تنا جاوا ایزي ښه او پاس سر کې وګوره هغه لس ځلو کې ورسره اتلان کمپیوټر سنټر هم شته که نه شته لس ځلو کې اتلان کمپیوټر سنټر ورسره شته ده او هغه نورو ځایونو کې بیا ورسره
نشته ګوره ښه ځان پوهېږه زه یو سټیټمنټ دلته بل لګوم په بریک او کنټینیو په مقصد خو پوهې دا زیډ به هم درته ایسته کړم لږ به یې نور هم درته ساده کړم زیډ به هم ته نه څه وکړم دا لوپ څو ځلې اجرا کېږي 60 ځلې ځکه له یو نه تر څو پورې په دې منځ کې چې زه څه ولیکم هغه ماته څو ځلې راښیي نو ګوره نو ورته وایم چې سیسټم ډاټ چې شی آوټ ډاټ پرنټلن او آوټپوټ کې موږ ته راښیي چې راښیي په پرنټلن کې راښیي چې اتلان کمپیوټر سنټر صحیح شو دا موږ ته په آوټپوټ کې راښیي او له دې سره ای هم کنکریټ کوه چې هغه شمارش معلوم شي ښه او زه اوس ورته وایم له دې سره بیا هغه او بل راښیي چې سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ الن ښه سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ الن او ودې وایي چې څه دې ووایي ودې وایي چې پروګرامینګ از څه شی فن پروګرامینګ څه شی ده ساتیری ده مذاق ده که نه اوس چې دا رن کو څو ځلې موږ ته دا راښیي 60 ځلې به همدا سټیټمنټونه راښیي څو ځلې به دا سټیټمنټونه راښیي 60 ځلې صحیح شو که نه که زه دلته ولیکم بریک اوس یې څو ځلې راښیي چې رانې کوم یو ځل به همدا دواړه راښیي ښه صحیح شو که نه او که زه دلته کنټینیو ولیکم اوس به یې څو ځلې راښیي زه دا ووایم آفرین په مقصد یې پوهېږي بیا 60 ځلې ځکه دې بیا پورته خېږي ښه پوه شوې دا چرن کوو ګوره بیا هم څو ځلې 60 ځلې زه اوس ګوره د دې منځ کې دلته راځم یو شرط لګوم ښه د دې دواړو سټیټمنټونو منځ کې څه لګوم شرط لګوم ورته وایم اف که چیرې ا ور ګریټر دین 10 ا له لسو نه څه شی سوله غټه سوله نو که د اف ته باډي ورکړه که نه ورکوې مشکل نشته ځکه یوه جمله لیکو خو خیر باډي به ورکړو ورته وایم څه وکړه بریک اوس څه کېږي ځه آفرین 10 ځلې راښیي ښه دا دواړه او لسو ته چې ورسېده لوپ څه کېږي بریک کېږي ویني دا ټول سټیټمنټ یې څو ځلې راوښودلې 10 ځلې دا ولې یوه دا اتلان کمپیوټر سنټر یو لسم ځل هم ځکه شرط خو بیا دلته چې کېږي دا جمله یو ځل پرنټ کوي بیا له هغه نه وروسته یې شرط څه وکړه چې که صحیح ده نو هغه ځکه یې ورځلې مشکل نه ده اصلا 10 ځلې دواړه سوې او نور او که چېرې زه دلته ولیکم چې کنټینیو څه وکړه اوس به څه کوي ځه دواړه 10 ځله نه راښیي دا بره چې ده دا 60 ځلې راښیي دا لاندې چې ده دا 10 ځلې ځکه چې له دې ځای نه که چېرې دا لسو نه غټ سو بس بیا به لاندې نه راکته کېږي خو هغه بهرني کارونه خو به اجرا کېږي که نه نه یې پوهېږي نو دې اوس ګوره چې موږ تاسو راخلو وینې هغه لاندې اتلان کمپیوټر سنټر یې څو ځلې راوښوده 60 ځلې او هغه بله سټیټمنټ چې د هغه یې څو ځلې راوښودله نو دا دې ته وایي بریک او کنټینیو او بل کم ډو وایلو نو موږ سره ریپیټیټیو سټرکچر ته دا ساختومه داسې تکراري سټرکچر هم ګوره څو سټرکچره موږ ویلې کنډیشنل سټرکچر موږ ویلې شرطي او ریپیټیټیو سټرکچر ته دا تکراري سټرکچر چې لوپونه دي پکې دا مو وویلې سبا ته به انشاءالله یوه نوې موضوع ته به ورته اخلي ګوره خیر سره پوه شئ مشکل خو نه ده که نه نو ځان پوه که ښه په دې سټیټمنټونو باندې او شاید دغه د دې سمسټر درسونه دي یو څو ورځو کې